ورکو چې هغه په ایمان باندې د نبی رسول الله مبارک په شان باندې چې هغه سر قربانو ته چې هغه ته تیاری اوس باقاعده د دې محفل چې نن د جمعې مبارکه ورځ جمله علماء کرامو ائمه صاحبانو د بشګرام درې د شاګرام درې د بحرین او بلکې د ټول سوات او د پاکستان سخت مذمت کړی دی زما د طرف نظر سے تجاویز پیش کوم دا مذمتونه روزانه کیږي نن یو راپاسي په یو شکل کې د یو ملکیه د حضور صلی الله علیه وسلم په شان کې هغه الفاظ استعمالوي چې هغه د مسلمان ته برداشت نه د ذهن نه برداشت نه بالکل بهري نو زه گزارش کوم چې په دې حواله زمونږ په دې ملک کې او په عالم اسلام کې یو بین الاقوامی مذاهب سامعین و عزتمندو یقینا مفتی صاحب جو فرمایل د هر مسلمان زړه نن چې کم دی درد کوي هغه که زمونږ څومره په دې محفل کې د حاضرین وروڼه دي هغه زمونږ عوام دي هغه زمونږ خواص دي خو چې مسلمان دی او د مسلمان د پیغمبر په شان کې بې ادبي او ګستاخي کېږي مسلمانان خفه دي مسلمانان پریشانه دي او عزتمندو یاد وساتئ مسلمانان خو څه کې رب کریم جل جلاله ناراضه دی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر پیر مہر علی شاہ سے تشریف راوڑلے خو مرزا قادیانی رانغے وہ تختد پٹشو ولے اللہ فرمائی اذا جاء الحق زهق الباطل کلچ حق راضی باطل میں تختی آ میدان تن راضی معزت بندو رانغے مرزا قادیانی میدان میں تختد لے ولے چ دروغ جن حضور فرمائی لا نبی بعدی مان بالا قیامت پراشی حبل نبی نشرات لے معزت بندو پیر مہر علی شاہ سے نچا تپوسو کرو اے مہر علی شاہ سے تا خود عمرہ غٹے دعوے دلیل پیش کرے راغلائے ثبوت پیش کرے مرائے بپا سوے تمہرے طاقت تشتا پیر مہر علی شاہ سے سورتا ہے اوہ پا خدا ذات قسم بے کشمے میں رسول اللہ زیارت رکھنے لو ماتے ہوں فرمائے اے مہر علی شاہ چکم میرے تے اشارہ ہو کے تے اشارہ کرو زمان رب پیرا پورتا کرو الحمدللہ سنی خیرت جون دے دے مسلمان خیرت جون دے دے خدا را مسلمان و خیرت و سر کلوار بکوے مسلمان و جذبات و سر کلوار بکوے مسلمان و عزت و سر کلوار بکوے مونگ ہار سے قربان اولا شو مونگ دیکھ پل نبی نوم مبارک قطن شو غرز اولا ہے مونگ نن ہم حاضرو نن راغلو بغیر دا وقتل راغلو بیابا ہم رازو چندر سو پورے چندی ہمیشہ با حضور دے پار رازو ما عزت مندو ایوہ مطالبہ لحکومت نہ دے زمونگا اسلامی ملک تے پاکستان جمہوری ملک تے پاکستان مقصد لا الہ الا اللہ دے لا الہ الا اللہ دے لا الہ الا اللہ نمو کمالی کی چطر سو پورے دے محمد رسول اللہ نہیں ویلی حکومت نہ دا مطالبہ کو چا بالکل دے خلق کو بائیکاٹ اکڑے لشی ہر سطح باندے صرف مزمت نہ صرف دخلے الفاظ نہ صرف دخلے الفاظ نہ بلکہ چاچا گستاخی کرے گا اور غوی تا سزاوار کرے شی اور آگا بر سر اقتدار باندے ادرے شی اور بالکل سر عام بان سے ور کرے شی اور کم یتی سرمانند چکما زان سست شہرت کے پارا دا ویڈیو اپلوڈ کرے گا اور دے چیزہ 17 جون ترازمہ اور دہلی جامع مسجد کے مسلمان و نبی بیادبی کو دخ سڑی تا دے لگام ہوا چولے شی دخ سڑی تا دے سزاوار کرے شی کہنے الحمدللہ زمونگا تاریخ پا بدر کے پروتے مونگا آغا خلقی چا 313 مسلمان
वाले और 1000 कुफारों ते शिकस्त वर करेगा मुंग आगा मुसलमानों हजरत साद बिन वकास सरा 5000 सहाबा रवांदी और 60000 कुफारों ता शिकस्त वर करी मुंग आगा मुसलमानों 50,000 मुसलमान हजरत खालिद बिन वलीद सरहुजी और 6 लाख कुफारों ता शिकस्त वर करी मुसलमान चसन के पखाओ आसिम आगा जज्बा लरी नन हो माजरी और प्याबराजू लिहाजा हुकूमत ते बिल्कुल सरबराही पर सत्ता बांधे पूरा आलम इस्लाम पर सत्ता बांधे दे खल को बरसरे अंजाम तरस दिलो